دنجونو د تعلیم او د خوځو د حقوقو او په دې برخه کې د میرمنو د هڅو په حق له د قدر منی ملمنی د خوځو د حقوقو فعاله وګمتو خې سره خبرې کوم چې دا شی په دسکاپ لاري په پروګرام کې را سره عمل ده په خیر راغلی او ستړي مشي راځي د همدې خبر نه پیل کړو د ملالې شتون او ملاتړ د افغانو میرمنو لپاره څه اهمیت لري ستاسو نظر سلام نوراندی په هغه د بشر حقوق د فعال کومنس کې او همدارنګه د بشر حقوق د نهادو کومنس کې یو ان ایجنسیز کې په ټول ساتب د غرب ساتا او همدارنګه د امریکا ساتا غو پیژندل سوي سره ده نو داسې مثلا د بشر د حقوق د فعالانو لخوا لکه د ملال په شان ځینې نور فعالان چې یو ځای سي او د افغانستان د ښځو په حق د افغانستان د نجونو د تعلیم په حق او همدارنګه د د حقوق په حق لخت جا خورته کې خپل ملاتړ اعلان کړي دا د افغان ښځو سره کولای شي چې کومک وکړي یو ډول لابي کېږي د افغان ښځو لپاره او همدارنګه نړیوال دې ته متوجه کړي چې په افغانستان کې داسې افغانستان یو له هغو هېوادونو څخه دی چې نجونې حتی مکاتبو ته نه شي تلای یعنی دا ډېر غټ بشري ناورین دی دا د افغانستان د ملت د حیثیت موضوع دی دا د افغانستان د بقا او د پایښت موضوع دی نو داسې فعالانو شتون د هغوی لخوا د ښځو حمایه کول د افغانو ښځو حمایه کول د افغانو ښځو تر څنګ درېدل دا فکر کوم چې د افغان ښځو سره ډېر کومک کولی سي او همدارنګه د نړۍ په سطح نړیوال دې ته متوجه کوي چې تاسو افغانستان هېر کړی دی او افغانستان افغاني میرمنې د ټولو هغه حقوقو څخه چې اسلام او وضعي قوانین ورکړي د ټولو څخه محرومي سي دي او افغانستان د افغان ښځو لپاره په یو زندان بدل شوی نو زه فکر کوم چې دا به ډیر شي چې د ملالې په شان ځکه د نړۍ په سطح مشر د بشر د حقوقو فعالان وینو چې په ډیره غټه سویه کار کړی دا مبارزه کړی دا کچیر د ملالې په شان د غسې نور فعالان هم یو ځای او د دانو ښځو تر څنګ ودی نه شي ځکه افغانستان په تیر شو کلن دا افغان ښځې نه تنها د تعلیم فرصت بلکې په ټول هر ساتو کې لاسته راوړنې درلوده لکه دا اوس د فوټبال ټیم چې د افغانستان یا د ورزش او سپورت فرصت کې ډیر کلاس سره ورنی درلوده نو دا نړیوالو ته یو رقم ریمایندر دی چې یادونه دی چې تاسو افغانستان هېر کړی او دوه کاله کېږي چې افغاني نجونې حتی مکتب ته نه دي تللې نور حقوقو څخه خو چې اساسي حقوق یې هم بنیادي حقوق چې د افغانو ښځو دی هغه څخه خو ټول محرومې دي حتی د نجونو د زده کړو موضوع دی ګورې دا د افغانستان د پایښت قوم موضوع دی د افغان ملت د حیثیت موضوع دی نو دغسې فعال دقیق بله بلخوا د افغان میرمنو حتی هم کومه ورته اشاره وکړو په د سپورت په برخه کې د غنجونی افغانان چې دوی حسي پیل کړی دي د سپورت لاله د افغانستان د خوځو موضوع څومره نړیوالو د نړیوالو جدي پاملرنه ځان ته اړول شي تاسو په نظر ولی نه اوس موږ وینو چې د جمهوریت هم چې مشتر د سپورت پرسه کې د افغان ښځو لخوا مشکل د نړۍ په سطح ډېر غټ غټ لستورنې ولیدلې او د غټ لستورنې فائدہ مو اوس فعلاً چې د زیاتره موږ مثلا د نجونو د تعلیم په حق لري د ښځو د نورو حقوقو په حق بحث کوو اما افغان نجونې د سپورت پرسه کې هم د موسیقي په پرسه کې اوس موږ هنرمندان چې د دوی په حق هم باید سلام د دوی له خوا خاصتا په دې عرصه کې چې د نړۍ په سطح هغه کوم استعداد او چې د نړۍ په سطح نړیواله ته مشکره کې جرمني شو دي هغه د شل کلن د دوه لسیزې مخه کوم حکومت چې د پنځو کلو لپاره د طالبانو په لاس کې و هغه ښځې نه دي افغاني ښځې په داتې تیر شل کلن دور کې لاسته راوړنې درلوده نه یوازې په تعلیم په ارسه کې نه یوازې په سیاسي ارسه کې په اجتماعي ارسه کې بلکې د سپورت په ارسه کې د هنر په ارسه کې نو باید دغه 500% نفوس افغانستان چې دی دغه د افغان ښځو سره کې چې دی لکه د دوه په تړون کې یا هم د دوه په مذاکراتو کې چې له پامه غورځول سي دي اوس باید له پامه ونه غورځول سي دغه موږ افغان شوسي افغان فعالان چې دی د بشر د حقوقو فعالان چې دی یا هم د نړۍ په سطح د بشر د
بارد شي دوی باید سره راټول سي متحد سي او خپل ږغ پورته کړي ځکه دا د افغانستان د نیمې نفوس موضوع دی والو یو اعلامی در واقع اعلامیه لري د افغانستان د هر وضعیت په حق د هر وضعیت په حق د افغانستان سره د افغان ښځو سره کومک نشي کولی. بلکل یو ورسته پختنه وکمه جانه دو کال کیږي چې طالبان د نجونو د تعلیم د تدابیر و بهانه کوي. آیا دا استاسو له نظره د نصاب کلتور دین او نور یادول بهانه دي او خبره د تا دا ټول خبرې د طالبانو په پالیسیو کې ده؟ زه فکر کوم چې دغه دلایل نور د افغان ملت لپاره د افغانانو لپاره د افغان ښځو لپاره نور د منلو وړ نه دي، ځکه دوه کاله مثلا دغه بهانې نور چې دی د هېچا لپاره د منلو وړ نه دي، ځکه افغانستان شکر الحمدلله یو اسلامي هېواد دی. د جمهوریت په دور کې هم افغانې ښځې په پوره اسلامي حجاب کې مکاتبو ته تلل، او همدارنګه د نجونو مکاتب د الکون له مکاتب څخه جلا وو. نجونو ته به ښځینه استادانې درس ورکول، نصاب ټول اسلامي وو. د مکاتبو نصاب د اسلام په رڼا او همدارنګه د دي قوانینو په رڼا کې جوړ شوی وو چې خپله به دي قوانین د اسلام په رڼا کې جوړ شوی. همدارنګه د چاپېریال مشکل نشته او نور تخنیکي ستونزې نشته. زه فکر کوم چې دا یوازې بهانې دي، دا یوازې فردي سرګرندونې دي، نور هیڅ شی نشته. یا هم هغه کوم شخصي احساسات دي چې پر دوی باندې غالب سوي دي، او دا د دوی ایدیالوژي دی چې ښځې دي. بلکل مننه کوم د ښځو د حقونو فعاله وږمه توخي. ډېره مننه کوم ستاسو د وخت نه، ستاسو د لا بریالیتوبونو په هیله.